تیره ورځ یعنې د جون په 15مه نیټه کال 2022 د خواچونګ اګریکلچر یونیورسټۍ او د چاینا افریقا انوویشن کارپوریشن غړي په ووهان کې لرې پرته سیمه یاپی سیډ کمپنۍ ته لاړل، چېرته کې چې د یاپی سیډ کمپنۍ سی ای او هغې ته په خیر اخلاص وویل او دې سره سره هغه د یاپی کمپنۍ پیدا شوي تخمونو باندې رڼا هم واچوله.在我们公司的这个就是成立于2006年3月到今年已经16年了。هغه زیاته کړه چې د یاپی سیډ کمپنۍ بنسټ په کال 2006 کې ایښودل شوی او اوس د کال 2022 تر مخه د 14 کالو په دې اوږد سفر کې مونږ یو شمیر تخمونه ایجاد کړي دي. بروکلی دا چې تاسو ته ښکاري د ګوپي په شکل باندې هغه سبزي ده د کومې چې پاڼې هم خوړل کیږي او تنه یې هم خوړل کیږي. د دې ترڅنګ دی نور یو شمیر یعنی جوار، غنم، اوربشې، وریجې او نور تخمونه هم جوړ کړي دي.这个叶酸呢，大家就知道这个妇女怀孕要补叶酸的，就是这个对孕妇这块是非常有营养的这就是我们的一个松花菜。دا هغه جوس یا شربت دی کوم چې د بروکلی بوټي نه جوړ شوی دی. ډیر ښایسته او ډیر خوږ دی او د بدن دپاره ډیره زیاته فایده لري. دا یاپی سیډ کمپنۍ او د هغې هارټیکلچرل فارم دی کوم چې لږ 2500 ایکړه باندې مشتمل دی.800个，有的少数年份有500个。我们的新走河在这边分为4个波期来进行我们西兰花、西奶奶的试种。我们2区这一块，就是我站的这个地方到那个牌子这一块，这就是称为示范区。د خواچونګ اګریکلچر یونیورسټۍ پروفیسر چن هم د سبزیانو ماهر او ساینسدان دی. د رڼا واچوله چې په دې فارم کې سویابین او نورې سبزۍ هم کرل کیږي د پاره د دې چې د ځمکې خصمانه دې وشي او د دې نیوټرنټس دې د نایټروجن فکسیشن په ذریعه باندې برقرار. And one is for research. They divided the company land into different areas. د دې ترڅنګ پروفیسر چان د دې هارټیکلچر فارم د اوبخر په اړه باندې هم رڼا واچوله. د زیاته کړله چې دا تالاب او د دې په ذریعه باندې ډریپ اریګیشن په ټول فارم کې. د دې ترڅنګ دوی وویل چې مختلفې ورایټۍ په مختلفو سیزنونو کې راخیږي. د دې دپاره دې فارم مختلف قسمه ورایټۍ جوړې کړي دي کوم چې د کالو سر په مختلفو سیزنو کې کرل کیږي او ریبل کیږي. د یاپی سیډ کمپنۍ دغه شناخونه یا گرین هاوسز تاسو ته د سکرین باندې ښکاري کوم کې چې یو شمیر د ټماټرو، بادرنګو او مختلف قسمه بوټي کرل شوي.西南海，这是西南海，是西南海和周围菜。我们因为现在这个栽培时间的话，因为我们现在温度比较高这一块就是我们主要是在。د دې ترڅنګ په یاپی سیډ کمپنۍ کې یو شمیر د ښایست بوټي هم نال کړي شوي دي د کمې په وجه چې فارم ډیر ښایسته او خوندناک لګي. د یاپی سیډ کمپنۍ غړو راغلي میلمنو ته بیګونه ورکړل او ورته وویل چې ستاسو په دې فارم کې څه خوښیږي یعنی بادرنګ، ټماټر، نو هغه ځان له راوشو کوئ. د کمې نه پس چې راغلي میلمنو ډیر په خوشحالۍ ځان ته خپله سبزي راوشو کوله.大家好，在我们公司په آخره کې یاپی سیډ
اپنے سی ای او خواچونګ اګریکلچر یونیورسيټي انټرنیشنل سټوډنټان او چاینا افریقا انوویشن کارپوریشن یو خسته میټینګ او ډسکشن وشو چې پکې په راتلونکي مسلو او په تخمونو باندې رڼا واچول شوه. د دینه پس د ماسپخین د ډوډۍ انتظام شوی د کمې نه پس چې ټول غړي خپل خپل ځایونو ته واپس شو. ستاسو کوربه فواد زمان همدرد پښتو ټي وي.